دكتور صاحب، لکه څنګه چې مخکې ویل شو، پار ترتیب باندې دنیا نیت لري که نه لري، موږ څنګه کولی شو چې امریکا که صادق وي که غیر صادق وي، د حکومت که مشکل جوړوي که نه جوړوي، که دی مجبور کړو چې سولې خاطرې شي، که نه نور ټول خپل اهداف لري، قصې لري، هغې بحث ته خو ضرورت نشته دی چې څنګه قصه ده. موږ آیا په داسې پوزیشن کې یو؟ موږ مطلب ملت دی چې موږ دنیا یا دغه څوک چې سوله نه غواړو د حکومت د نیولې تر امریکایانو پورې دوی مجبور کړو. یو امکان چې بحث پرې کېږي هغه دا ده چې سوله په افغانستان کې د افغانانو ضرورت هم دی او د سیمې د هېوادونو ضرورت هم دی، ځکه هغه مثلا داعش نه ټول یېره لري، طالب کو نه هېرېږي، افغانستان خلک هم ورنه هېرېږي او د سیمې هېوادونه هم ورنه هېرېږي داعش نه. نو داعش چې امریکایي په ملاتړ باندې تورنه ده، نو دغه فرصت نه موږ استفاده کولی شو که نه چې امریکا که صادق هم نه وي مجبور یې کړو چې سولې خاطرې شي؟ الواک صاحب، تاسو که د نړۍ د جنګونو تاریخ وګورئ، دکه د هېوادونو د مملکتونو په کچه جنګونه یا دا که کورني جنګونه وي، نړیواله اجماع ډېره کمه وي، باندې برعکس لوري وي دا جګړه مخته بیایي. په 2001 کې کوم وخت چې په افغانستان کې د تغییر خبره راغلل، د القاعدې سره د ترهګرۍ سره د مبارزې او د جګړې خبره سوله، نړۍ تقریبا په اتفاق دې ته لبیک وویلی. نننی وضعیت که تاسو تحلیل کوي د صلح دپاره همدغسې یوه اجماع موجوده ده، لکه په اکتوبر د 2001 کې چې د جګړې دپاره موجوده وله. یوازې پیشګویي داسې نه وله چې د امریکایانو په مشري به دغه جګړه چې دوی کله د 8 ورځو په امنیت شورا کې طرحه ورکول یا د 3 میاشتو دا به داسې یو شکل ته ځي. نه روسیه دا انتظار درلودی، نه چین درلودلی، نه د سیمې هېوادونو او نه هم نړیواله. نن د صلح دپاره دغسې یو ذهنیت دی. تاسو ډېره ښه خبره وکوله چې تر ټولو هغه لوری چې په صلح کې ناغېړي کوي، د همدغې صلح دپاره چې زما د اولاد ژوند راته راکوي، زما د کور د نه بمباریدو ضمانت راته راکوي، افغانان نه تنها چې غږ یې څوک نه اوري نسته، بلکې په یوه خوله نه دي. کوم وخت تاسو د صلح تعریف کوي، د یو سیاسي شخصیت په صفت باندې، د یو سازمان په صفت باندې، د یو ډلې په صفت باندې، پر تاسو باندې نوري ناروا ټاپي د کور دننه څخه وهل کېږي. ولې موږ نارې وهلې پر دغه نننی حکومت باندې د 50 کالو رئیس، د 40 کالو رئیس؟ چې ګوري، د حکومت یو مکلفیت دا دی چې موږ صلح ته ورسیږي. په دې کې درې کار ډیر اړینو: کورنۍ اجماع په هر قیمت چې کېږي، د سیمې اجماع، حتی دا مو هم ورته ویلي چې په هر قیمت چې کېږي. کوم وخت چې ولسمشر د ایسای د دفتر مشر دفتر ته ورغلی او د افغانستان د استخباراتو د معلوماتو کلي اجازه ورته ورکړله، موږ پر دې باندې تر ډېره پورې ځکه سترګې پټې کړلې. موږ ویل که صلح د دغې په نتیجه کې راځي، پرېږده چې دا هم لکه 1901 کال کې د ایسای کارکوونکي په وزارت خارجه کې په آرشیف کې ګرځېدله، زموږ تر دغې حده پورې. ولې صلح دې راته راکړي؟ بېرته به خدای موږ داسې یو ملت کې چې ورته وایو چې ګورئ، که تاسو اویا کاله سیاسي ژوند لري، موږ حد اقل 200 کاله لرو، بیا به دا خبر سره کړو. دا کار هم وسولو، مګر موږ کم ځای ته ورسېدلو. موږ هر ورځ تر بلې د جګړې شعار ورکړلی، د جګړې مصارف مو زیات کړل، د جګړې د پاره مو ټول روشونه په کار واچوله. کم څه چې نن کېږي متاسفانه، کم څه چې نن کېږي، چې مخکې تر دې چې طالب اعلان وکوي لکه نورو کلونو غوندې، موږ د خالد اعلان وکولی. دغه حالاتو ته په کتو سره موږ د خدای په نیز باندې، د ولس په نیز باندې او د ځان په نیز باندې که فرد یو که سیاسي ډله یو، ملامت یو چې موږ د صلح غږ نه پورته کوو. زما باور دا دی چې امریکایان که چیرې د صلح دپاره دلیل لټوي، نو هغه د افغانانو غوښتنې به وي. دغه غوښتنه باید یوه وي، دغه غوښتنه باید د اجماع د لارې څخه وي، دغه غوښتنه باید واقعا د یو مشرتابه د خوا څخه وي. که په دې مشرتابه کې د فرد رول ډیر وي، پرېږده چې یو څوک وځلیږي، هر څوک چې وي. که په دې کې د 10-30 کسانو رول وي، پرېږده چې دغه 10-30-50-60-80 تر څو پورې چې ستا غږ هم نننی مخالفین واوري، هم یې امریکا واوري صلح ته، بیا به د جګړې اصول د نننی اصولو څخه نورو ته واوري. په دې معنی چې افغانان صلح غواړي، افغانان یووالي ته ځي، افغانان یو مشترک حکومت باندې توافق کړی دی. هغه څوک چې افغانانو په وطن کې جګړه کوي، یا ورته وایو چې ووزی د نړیوالو اصولو سره سم، که تاسو حکومتونه یاست، که تاسو نظامی تشکیلات یاست، او هغه څوک چې بیا په پټه د شپې زما تر کلو پورې را رسول کېږي، د هغه په مقابل کې بیا همدغسې مقدس جهاد پکار دی، لکه د مغول په وړاندې، لکه د انګریز په وړاندې، لکه د شوروي په وړاندې چې مو کړی دی. په غیر له دې یو غږ باید څومره دپاره پورته شي، مشترک او واحد غږ. لیکن د دغې حکومت سیاستونه مخکې تاسو ویلي چې د جګړې سیاستونه دي،
نو د دې ملم غږ به څنګه یو غږ شو چې د حکومت سیاستونه د سولې په ځای د جګړې په لور دي؟ کوم وخت چې د عربي نړۍ هغه مختلف رنګونه انقلابونه شروع شول، د یو ځوان د جوش و احساس و او پاک ارادې څخه په مراکو کې شروع شو چې د یو بازار په مخ کې ځان ته ور واچولی، ول زه دونې غیر اجتماعي عدالت په اقتصادي او سیاسي ژوند کې نسم تحمل کولی. دغه ټوله د دغې څخه شروع شول، د خالق اراده داسې ول څوک چې تر شا ول هغوی هم داسې سازماندهي کړله. ایا زما په وطن کې نننۍ نسل چې په کلي کې د ښار د ځوانانو په مقابل کې جنگیږي، او یا دغه نسل چې خپل د کلو د ځوانانو په وړاندې باندې جنگیږي، په دوی کې دغه احساس موږ را ژوندی کړی دی چې ورته وایي چې ستا جګړه د ورور په مقابل کې که نن نه ده ناروا، سبا یې ستا اولاد لیکي چې ناروا ده؟ راځئ دغه احساس پیدا کړو، وایي چې که دغه جګړه واقعاً د امریکایانو په وړاندې ده، ما ته ووایه چې راسه قناعت راته راکړه چې زه هم د امریکایانو په مقابل کې که توده جګړه نسم کولی د قلم په ژبه به وکوم، که دا جګړه واقعاً د پردو ده راځئ چې زه ورته خود نه سره وژنو. د ټولو نتیجه دا ده چې موږ باید د صلح غږ پورته کړو. ګور نن طالب د صلح خبره کوي چې خدای ته مخ کو، بنده ته شا کو، که په قطر کې ناستې که په بل ځای کې ناستې، د طالب مجبوریت دی صلح. طالب هیڅکله په دغه اوسني سلوک باندې د جګړې کابل نشي نیولی. بنهان د طالب ورستی کامیابی هم ډیره لري ده. حکومت چې نن دغه څه کوي واقعاً چې دی پوهیږي چې په ټول افغانستان کې د ده تسلط کوم څه چې پرون د امنیت شورا رئیس و مشاور وویله زما دپاره د تعصب ځای دی چې دی وایي په درې میاشت کې زه طالب ورکوم. زه د نړۍ په بل هیواد کې د ده پر سین باندې چې په ټول وطن کې دی د درو میاشتو تجربه نه لري د امنیت شورا مشاور نه وینم، ته څنګه پوهېږې چې ته د روزګان کلی د هلمند کلی د کونړ کلی د طالب څخه یا د داهش څخه خلاصه یې؟ دغسې وړاند وینې هغه هم د جګړې په واسطه، دا ناروا دی. موږ اوس یو چانس یو امکان لرو چې دغه اوسنۍ پروسه که ډېره رښتینې نه ده لږ رښتینې یې، موږ یې باید په رښتینې باندې تبدیله کړو. امریکایان اوس مجبور دي، امریکایان دغسې تاسو وګورئ د امریکا فشارونه پر پاکستان باندې هیڅکله د صلحې دپاره دومره نه وو لکه دا اوس. د ملا برادر اخوند د خلاصېدو څخه، د خلیلزاد د ورتګ څخه، ګورئ ځینې خبرې پټې د پردې تر شا هم شته دي چې ولس یې ویني ولې باید ورته متوجه شي. دغه 1980 بندیان چې خلاص شول، دا زه د ډاکټر صاحب اشرف غني د 15 کلن ماموریت په دوره کې دا ښه کار بولم، سره د دې چې د ده په اراده نه دي، د ده په خلوص نه دي، ده ته ویل شوی دي هدایت ورکول شوی دي. کوم د شپې عملیات چې کیږي، د شپې د خوا څخه د طالبانو څخه بندیان را خلاصوي، دا معامله ده. کور یې ودان، کوم وخت چې طالب مابس پرېږدي ځینې وځي او زما کومندویان ورځي، دغه اسیران را خلاصوي. زه وایم چې آی په هر نامه باندې ته ښاغلی کیږي، ما ته اجازه راته راکړه چې زه دغسې یو ملت سمه چې زه په خپلو زندانونو کې سیاسي بندي ونه لرم. ولې د سیاسي عقیدې پر اساس باندې یو څوک په مابس کې پروت دی؟ ولې د نړۍ حد اقل درو او یا هیوادونه چې زه لیست لرم هلته سیاسي بندي نشته، مرفا خوشبخت هیوادونه دي، مرته دي اجازه را ترې چې مخ ورونه پیدا کړی سره ورونه سو. مننه حکمت صاحب. یعنی په هر ترتیب دغه کار څومره شکوک شته دی، موږ باید د سولې حرکت رښتینې نړۍ خواته بوزو درست. لیکن حقیقت صاحب په دغه کې خو طالبان هم باید لازم انعطاف ولري، امریکایانو سره توافق ته رسیږو که نه رسیږو، ځکه د امریکانو په نیت که شک موجود خو یو توافق ته رسېدل تمام ګرانه ده. افغانان خو باید خپل منځ کې توافق ته ورسېږي. نو آیا طالبان تاسو ته ښکاري چې اوس هغه لازم انعطاف لري چې د افغانستان د روسیه نورو سیاسي ګوندونو سره ډلو سره دې خلکو سره یو توافق ته ورسېږي؟ دلته توافق ته رسېدل څومره ته غړی خو ده یو طرفه نه کېږي، د دواړو خو اراده غواړي. طالبان د هغه افغانانو سره چې هغوی د سولې اراده لري یا تفاهم غواړي یا مذاکرات غواړي، د هغوی سره مذاکرې مفاهمې او ناستې ته آماده شه چې ناستې ورسره وکړي. تاسو وکته په مسکو کې دا دوه ځله خصوصا د مسکو په لومړۍ ناسته کې پخوانی جمهور رئیس حامد کرزی پکې و، هدیف ادمر پکې و، اسماعیل خان پکې و، قانونی عطا نور ډېر هغه کسان چې د طالبانو سره ډېر سخت جګړې کړې وې محقق پکې و. خو اوس څومره غواړي اوس اراده ورسره شته، اوس خبرو ته مده و، یا پښیمانه نه پښیمانه، خو هغه د مسکو ته ورغله، طالبانو سره کې ناسته بړې خفه ده چې هغه غونډه ترسره شوه. حکومت د حکومت اړخ د حکومت اړخ څومره نه غواړي، د حکومت اړخ د طالبانو تسلیمي غواړي، د نور جرناتو غواړي، د حکومت کې د هغوی طالبانو تسلیمي غواړي، سوله نه غواړي.
خو بیا ما دا خنه ده چې طالب دې ورسره کینی خبره دې ورسره وکی زکه وس د طالب په کومه سویه وس په قطر کې په ماسکو کې دا څه کار کېدل چې حکومت اشتیاق لري چې طالب سره کینی کوششونه وکړل په ورځ ورځ نور هوټلونو کې تیرې کړل چې طالب رضا شو چې ما سره وکینی لیکن طالب نه کینی اوس حکومت وایي چې زه خو سوله غواړم زه خو غواړم چې ورسره خبرې وکړم دا سوله خو د خبرو نه وروسته راځي که نه یو څه خبرې خو به پکار یو توافق خو پکار دی ورته لیکن طالب وایي ما سره خبره نه کوي نو زه ورسره سره خم سوله وکړم زه خو مجبور یم چې جنګ وکړم دوه خبرې دي دوه صاحب لومړی خو دا ده چې په دوی خو افغانان پوهېږو چې دا موجوده حکومت دا د یو چا تابع ده د امریکایانو د ناټو د مرستو نه برخمن ده په حقیقت کې په افغانستان کې واک او ځواک د هغوی سره ده نو دا حکومت کې واقعا خبرې غواړي طالبان خو د جګړې یو اړخ ده د باور د فازاد د راپیدا کېدو په خاطر باندې دا دوی به په هغه ستونزو باندې چې بنسټیزې دي د هغې کې د حسنیتو باور د باور فضا وکړي مثلا دې حکومت د امریکایانو سره د امنیتي تړون امضا کړی ده د دې حکومت په خاطر باندې امریکا په افغانستان کې اوسېږي دا حکومت د امریکایانو نه حمایت کوي بخښنه غواړم طالب ورسره خبره نه کوي او دا توقع ورنه وکړي چې هغه د امنیتي تړون امضا کړي په هغه اساساتو روابطو او اړیکو باندې چې د حکومت ولاړ دی ژوندی دی هغه د ټول ووهي او طالب ورسره خبرې هم نه کوي په کوم اعتماد باندې تاسو دوه طرفه یې دا ټول شی نه دواړه خواوې باید اقدام وکړي خو په دغه مسله کې هم دی زه دا منم مخکې مې ډاکټر صاحب سره په دې بحث وکړو چې حکومت سیاستونه د جنګ خواته دي لیکن دغه بانه م ورته طالبانو ورکړې ده ځکه اوس حکومتي خلکو سره چې کینی اوس هغه مهم خبرې کولی نو هغه وایي چې طالب حکومت سره حاضر نه دی چې خبرې وکړي طالب دی چې سولې ته ناظرېږي نو که حکومت سره خبرو ته کینی حکومت که بیخي هر څومره بد نیت لري اراده خپله لري که نه لري نو دا بانه خو به ورکه شي ګوره ګور صاحب ګورې راځئ حقیقتونو ته پام وکړو ستونزو د ستونزو اساس ته پام وکړو لومړی خو دا ده چې دا حکومت خو باید دا ثابته کړي چې دوی خبرې کوی شي دوی د افغانستان په قضایو کې تصمیم نیوی شي د دوی خبره ځای نیوی شي موږ تاسو وکتل چې په کراتو باندې دوی د امریکایانو د اشارې پرته هېڅ نشي کوی دوی آیا موږ تاسو د افغانستان کې د عام افغانانو په توګه په دې باندې قدي یو آیا دې بحث ته کوزو خو نتیجې ته نه رسېږو پرون محب خبره وکړله چې طالبان د خپل یو تیاری ټکټ نشي اخیستلی هغه م ورته بل څوک اخلي نو دا خو بیا نو تورونو دغه شله تم اختیار نه لرې ته د بل چا په واک کې هغه د بل چا په واک کې بیا هغه خو بیل بحث دی لیکن خبره دا ده زما مطلب دا دی زه نه وایم چې حکومت نیت لري د حکومت په نیت باندې شکونه لکه څومره چې د امریکا په نیت دي د هغه نه زیات د حکومت په نیت باندې دي لیکن که طالب سولې ته نیت لري خو دغه پلمه خو دې نه ورکوي حکومت ته که نه ګورې ځواک صاحب دا پلمه نه ده دا حقیقتونه دي ما ته اجازه راکړه یو چا سره چې ناستې فایده نه کوي یو چا ته چې تا په ناستې باندې مشورت پیدا کوي کردیت به اخیستی شي اما که دا افغانان دي د خپل ملګرو سره کښېني مثلا طالبان د افغان حکومت سره کښېني خو د امریکایانو لپاره د وتو بیا بهانه نه شته بیا درته وویل چې هغه د افغانانو د خپل ملګرو کې سره کښېناستئ سر تفاهم ته ورسېږئ زه نه وځم دې ځای کې زما شتون دا د منطقې یوه اړتیا ده کېناستل او په رسمیت پېژندل بل شی نه دي دوه مملکتونه چې سره جنګ کوي هغه کښېني سره خبرو ته نو هغه په دې معنا نه دي چې یو بل سره چې څوک د بل ومنه څوک د یو حیثیت ورنه کړي ورته د یو قوت په توګه ونه مني د یو مقابل مرخ په توګه ونه مني هغه سره کښېني نه دا نو بیا نو افغاني تفاهم ته نه شو رسېدلی نه رسېدی شو ورته نه شو رسېدلی په هغه وخت رسېدی شو چې موږ د دا چانس ورکړو تانه باندې ته چې یو پر مهمې ستونزې د امریکایانو سره حل کړي هغه چې د ستونزې اساس د هغوی سره دې حل کړي د افغانانو په کچه باندې بین الافغاني تفاهم د یو اړتیا ده دا به کېږي اوس په دغه صورت کې چې ته چې امریکایان پرېږده هغوی سره خبرې مه کوه ما سره کښېنه زه ما د یو اړخ په توګه باید دا هېڅ څوک نه وو چې امریکایان پرېږده دا هېڅ څوک نه وو چې امریکایان پرېږده ما سره خبرې وکړه که دا نه وایي که دا نه وایي به دې ورکړي بهدې موقع به د حکومت موقع ورکړي که نه انتظار د درې میاشتې دې انتظار وکړي چې د طالبانو د امریکایانو مننه مننه
په داسې ذهنیت باندې مونږ بین اللغوي تفاهم ته رسیدلی شو. اوس د امریکا نیت کار څنګه دی؟ خو پکار دا ده چې افغانان ټول طالب حکومت سیاسي ګوندونه دا ټول یو نظر یو نتیجې ته ورسیږو او هغه په یو قوت باندې بدل کړو. لیکن که مونږ دغه رقم فکرونه لرو مونږ یو نتیجې ته رسیدلی شو که نه؟ زه فکر کوم چې نتیجې ته رسیدلی شو خو چې مونږ په یو ملي فکر باندې راغونډ شو. اوس وګورئ دغه ناسته چې اوله ناسته په مسکو کې وشوه دا دویمه خوا شهید ناسته وه. هلته تقریبا د طالبانو د هغه کسانو چې کلونو کلونو سره جنګ کړی و حتی اول د مخکې د مذاکرې ناشتی راغله روبل راغی. دا خپله ښیي چې بین الافغاني ناسته او بین الافغاني توافق او سولې ته رسېدل دا شونی دی. د بل خوا که مونږ دا څلور اړخه اوس ووینو چې په افغانستان کې عملا وجود لري چې په افغاني حد کې حکومت دی، تحریک اسلامي د طالبانو دی او ملي تحریک د سولې دی. دا درې اړخه افغاني اړخه دي. یو اړخ خارجي دی چې هغه امریکایان دي. امریکایان چې بیا نورو سره رقابت لري هغه خبرې طولانی دي. په محال باندې اوس کوم یو زیات عملا د سولې دپاره د مذاکرې دپاره هڅه کوي. تاسې وګورئ چې دغه ناسته د طالبانو په مسکو کې زه وایم چې دا یو ګډه هڅه وه. طالبانو هم د دې استقبال وکړ او عملا دا ثابته شوه چې افغانان دا کار سره کوی شي او کوي. پاتې شوه د حکومت خبره. د حکومت خبره تاسې چې لږ داسې وړاندې لاړ شئ په اول سر کې همدغه ماسکو ته د حکومت د طرفه د شورې عالي شورا د خوا چې حاجي صاحب دین محمد په راس کې و یو حکومتي پلاوی آیات تال هلته ورسره کېناستل خبرې ورسره وکړې او طالبان هم ورسره کېناستل. طالبان هم ورسره کېناستل او مشترک عکسونه یې سره واخیستل ټولې خاک. خو کله چې بېرته راغی حکومت ویل دا زموږ آیات نه دی دا د سولې. یعنی په حقیقت کې دا طالبان نه دي چې حکومت سره د خبرونه انکار کوي بلکې حکومت دی چې نه غواړي طالب سره خبرې وکړي. کله چې دا جوړېږي چې خبره وکړي بیا حکومت خپله پکې خنډونه جوړي. دا دی دویمه دا خبره ده. زه دې شاهد یم چې کرزي صاحب خپله ډاکټر صاحب اشرف غني سره تماس ونیو چې د مسکو په ناسته کې ته د دغه استازي باید تعین کړي چې دا مسره لاړ شي د حکومت د حکومت په نمایندګۍ دې نه ځي ولې افغانان خو دې افراد وزیران دي وزیران دې راولېږه و هلته به طالبانو سره کینو ورو ورو به دا خبره دې ته ورسیږي چې بالاخره د حکومت سره هم خبرې شروع شي. په هم حال باندې خصوصا بیا دا د قطر په ناسته کې وګورئ چې دویمه مرحله پس د مسکو نه د قطر وه هغه چا سپوتاش کړه؟ حکومت سپوتاش کړه که استازی تعین کړه درې سوه نفر تعین کړل او درې سوه کې تاسې وګورئ داسې کسانو چې هغوی اصلا د طالب سره په هغه ژبه باندې قطعا د خبرو کولو توان نه درلود بلکې عکس د هغه خبره وه. داسې کسانو چې ویل زه ورځم اول طالب ګیره چورو نو دې باندې خو بیا سوله نه راځي. نو که بېرته حقیقت ته راشو طالب د اول محاکم شو بیا سوله کوو متاسفانه نسبت حکومت ته طالب د سولې پلوی دی. طالب ضرورت زیات دی احتیاج زیات دی. تفاهم به څنګه راځي؟ حکومت که دغسې د سولې په وړاندې خنډ دی نو آیا بیا نو حکومت باید یو خواته پرېښودل شي او نور ملت او طالب یو تفاهم ته ورسیږي؟ ځکه د حکومت سوله نه غواړي. چې نه غواړي نو سوله خو به د دوی په لاس کې ګرو پرې نه ښودو. زما اوس وړاندیز هم دا دی چې د دې لاره د حل دا ده چې په اول سر کې د ملي او سیاسي شخصیتونه قوتونه دا سره یو ځای شي او زما یقین دی چې د نړیوال حد کې هم د دې استقبال کېږي او همدغه ملي دغه ته غواړي چې افغانستان وهڅېږي او یو ملي حل لاره د افغانستان دپاره پیدا شي. حکومت به یا راځي مجبوره کېږي به د دې ملي حرکت سره به من حیث د افغانانو یو ځای کېږي او یا دا ده چې په انزوا کې به پاتې کېږي. نو په انزوا کې خو بیا د دوی هېڅ برای نشته دی. نه بیا وسلوال مخالفت کوم فایده لري نه سیاسي مخالفت فایده لري. هغه خپله بین الافغاني توافق د حکومت د سیاستونو
قربانی باید نشی داغه گرو باید نشی حکومت کمکاری کوي کور ودان او کنه باید حکومت یو خاطر پر خودل شي او نور افغانان خپل او توافق ته ورسی بالکل ډیر زیاته مننه کور مدان سلامت سي ګران لیدونکو تاسو نام مننه تر اوسه من سره وي راتونکو بحث پورې خدای سپارم الله مو مرشه